دوستانو ډیرو ملګرو میسجونه کول چې موږ ته د پښتو د مشهورې سندرغاړې د نغمې د کورنۍ د هغې د لورګانو په باره کې معلومات راکړه او څه کسان خو داسې هم وایي چې د نغمې لورګانو سره انټرویو شوې ده، نو موږ ته د هغې باره کې تفصیل راکړه. نو دلته به در سره تفصیل شریکوم، هغه ویډیو به هم در سره شریکوم چې د هغې لورګانو سره چا انټرویو کړی او څنګه ورسره کړې ده. تر اخره را سره پاتې شئ. نغمه به تاسو پیژنئ چې د پښتو یو داسې مشهوره سندرغاړې ده چې د هغې په زرګونو سندرې بلکې په لکونو سندرې هم پښتو ته ویلي دي او هر سندره هیټ شوی هم ده، هر سندره ډیره زیاته مشهوره هم ده. هغې چې کله منګل سره واده کړی نو د هغې نه پس هغه ډیره زیاته بیا هیټ شوله، یعنی په سوشل میډیا باندې. خو خیر اوس د هغې تشهیر زیات شو، خو د هغې نه وړاندې هم په افغانستان کې هغه ډیره زیاته مشهوره وه او د منګل او نغمې جوړه یو مثالي جوړه یادېدله، ځکه چې دوی دواړه په کالج کې ویل کېږي چې په یو بل باندې مینان شوي وو. نغمه چې کومه وه دا د قندهار وه او منګل چې کوم دی دا د لغمان اوسېدونکی و. نو د دوی چې کله واده وشو بیا یې زندګي ښه روانه وه، خو یو دم پکې بیا داسې څه مشکلات را پیدا شول چې دوی کله امریکې ته لاړل نو د دوی ترمنځ طلاق وشو. نغمې خپله یو لور شفیق مرید ته ورکړې ده، خو د نورو لورګانو په باره کې چې د هغې نور اولادونه هم دي د هغې په باره کې ویل کېږي چې د چا رشتې شوي دي د چا نه دي شوي. اوس په سوشل میډیا باندې یو داسې تصویرونه خورېدل چې خلک وایي د نغمې ښایسته لوریانو سره انټرویانې شوي دي او دا شوي هغه شوي. قدرمنو د هغې یو بل تصویر هم په سوشل میډیا چې هغې یو ماشوم په غېږ کې نیولی، نو دا د هغې نوسۍ دی او تر کومه پورې چې د هغې د ویډیوګانو خبره ده نو داسې یا د انټرویو خبره ده نو داسې هیڅ حقیقت نشته، نه د هغې لورګانې سوشل میډیا ته راغلي دي نه یې چا سره انټرویو کړې ده. خو بس خلک هم چې یو خبر واوري بیا هغې پسې نښتې وي تر څو پورې چې هغه انسان سپک کړی نه وي. نو نغمه هم داسې څه خبره مخې ته نه ده راغلې چې لورګانو انټرویو ورکړې یا بل کوم داسې څه خبره نه ده شوې. نو د دې تفصیل باره کې موږ غوښتل چې تاسو ته دا ویډیو جوړه کړم. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ.